بالکل جی ګرمه دوستان یو ځل بیا شره اغلاس درته وایو او دا به زموږ آخري شره اغلاس وي او د دې بعد به ستاسو مسجزم په پروګرام کې شامل وو د دې مسجزم ډېر زیات پاتې دي ارجه منظور اول به مسجز په پروګرام کې شامل کو بیا به دوه کال ځخو او دغه بعد به خداحافظ کو زموږ سره دا وخت موجود دی مرتضی خان بادیزی شاه خالد او شاه صاحب یو جهان مننه یو جهان تشکر تاسو سندره غوښته د عشق ته سلام دے علاوہ ہاؤ ڈ یو آر جے عبداللہ خان مائی نیم از سید مرتضی آغا سونگ عبید اللہ کنداری اینڈ ٹو آل سیدان گڈ مارننگ دا ٹائمز مشتر موجود دی مومن خان ڈیر زیاد شکریہ ڈیر منن او دد سردی سید رحمت اللہ آغا ددیم ڈیر زیاد منن دیم از مشتر پر پروگرام کی برخا خستی دا مومن خان ڈیر شکریہ ہائی آر جے عبداللہ خان آئی ہوپ یو ویل بی فائن I am Khan Alizai from Pashtun Bagh. Your program is going well. This is my first SMS. Please play the song of Rehim Shah, a dedication to Sahib Jan Alizai. Drab drab salamuna. Zaimala Hanawadaka Faridullah Talib. Wa alaikum assalam. Zabihullah Farad, Shafiullah Shakir. Aladi Harsok Khoshala Lari. Song Stop of Khosha. مجھے وہ آدمی پسند ہے جو منافق نہیں ہو جس میں جو گھر روشن کرتا ہو انام اللہ آغا فرمائش نازی اقبال ہائی سویٹ اینڈ کیوٹ عبداللہ کیسے ہو شو بہت اچھا ہے عبداللہ میں آپ سے ناراض ہوں فرائیڈے کا شو میں آپ نے میرا دو میسیجز نہیں پڑھے پریواش کون سے دو میسیجز نہیں پڑھے پریواش از ما په خیال سره سامه سجونه بلې ټراغلي د غل لپاره بخښنه غواړم سلام سلام اټس می شاید ترین اینڈ بشیر خان پلیز پلی لطیف ننګاری کی आवाज میں ڈیڈیکیشن جاوید ترین ہے ہے آر جے ته څنګه آر جے منظور څنګه دی لبنا خان پروگرام ډیر شایسته دی ستا پروگرام ٹاپک ندی را معلوم اوس می ایف ایم لگوي ڈیرا منا نیو جہان منا نیو جہان تشکر ہائی فیورٹ سویٹ آر جے اے کے اینڈ آر جے منظور ہوپ یو ویل بی فائن اینڈ اوکے آئی ایم تبسم ود می آر نازنین مویدا ستارہ سلام ڈیئر مسافرین ناؤ وی آر ویری ہیپی بیکاز وی میٹ ود یو تھینک یو سویٹ افرین سلام آر جے پلے دا سانگ آر جے چوائس افرین کمر وګورو نن ورځ زما په خیال سره دا میسج په پروګرام کې شامل سو ډیره مننه ارجې منظور د کاز په خوازو بالکل انتظار ته سوټه کې راوخت میسج ختم لري را کار للوې نن او روان ګډ رخصت کړو یې الو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څنګه شهبدار سوک فیض محمد بړې فیض محمد بړې د موضوع په حواله تاسو سوال غواړي ګرد کول نه شي خراب کړل ده نو مژ د شوز د حواله سم مجلس نکو ها مژ مجلس د دی حواله سم دی ارجه منظور ارجه منظور ریډیو نه تور د خلاص ډاکټرانم دون افسان غواړي او ته غوژن نه خرابې چلو عراق کال کې اسی کال سورې نه پین الو السلام علیکم اوس لښ کرار سوې دي ارجه منظور بل ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ریڈیو آواز ریڈیو آواز او مائی گاڈ کال کے وقت سکیری تو ریڈیو نہ تواری کم کم نہ نہ خف کے ٹیلی فون رکھو ریڈیو آواز کم کی بالکل پورے کی داس دے رہے ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی جی غزالہ بڑے خور سنگ ہے شکر دی اور اس سے ماتی ہوں کہ سن سے بجلی ملا لو کنا اور دغن لا بجلی ملاڑا ہاں بجلی لاڑا اول بار تھی مسی بمی اللہ کے ریڈیو سے سکنا لگا آواز بمی لگ ور کنا اگے سے بما اور دا دار وطن مت ساہر کوئی لاوی کے کنا پدا چکی چلو موجود حوالے سے تم رضیا تم خبر نہیں ولی جب پاکستان کے لگیا ہوں ارته میکام کو سمران تاسو دا سره حواله خبر کوله ارجه منظور پروگرام ختمی بس مش د دی حواله سم مجلس کوي چې مش به داخله څنګه پیژندو چې څوک مش کور جوړول غواړي هغه خلک به مش څنګه معلومو او هغه خلک چې مش کور خرابېدل غواړي هغه خلک داغه پیژندا به مش څنګه کو هغه په دا وخت کې سلام
من کرادی گور من ما یو یو تو اتخه اور بل تو اتخراته دا والے تکنا جی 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 ہیلو جی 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 ارجه منظور ز جن لیری ما جی غزل تا خبر وک دا چې کومه پکور کې کنادا بیگانه خلک چې راځي کنه موږ پکور کې کنادا موږ ته کور علا چې کنه خرابوي کنه هغه ته زه دا وایم بس انسان چې بس خپل د هغه کورنۍ د حوالې څه زه دا وایم که خپل سوچ دې یعنې د سم کړي دغه کې دې توجه نه کوي بس خپل کور علا چې سموي دغه ته خو ډېر هم راځي وایي ته دغسې ورته پکور کې دا شانتې کېږي او دا نه کېږي دا داسې مه کوئ او داسې مه کوئ هغه په خبره چې بس انسان نه ځي که نه خپل په کور په علا کې د انسان بس مشغوله شي او په چا په کار نه لري بالکل صحیح خبره ده ډېره مننه صحیح ده ای وروره جی خوره جی وروره داسې ما که نه ممنېسج وایي که نه دغسې د دغه د سترګو لاندې که نه پړاو کې ما ته دومره زه دومره شوق کړي مېسج ولیکم تا ته راواستلم که نه ته ګرد سره کې توجه نه کوې ستاسو مېسج مونږ ته نه دی راغلی نه بلې شکلې ما مېسج وکړو که نه تاسو د سترګو لاندې که نه ما د اړتیا او د لخان ورور ګورو ته ورته وګوره داسې مینه ورم بس مېسج ور واستو هغه داسې وکړه خور ستاسو میسج چې را ورسیږي موږ خامخا پروګرام شامل اوسئ دي جی صحیح دی ډېره مننه جی دا دی چې زما په خیال پروګرام وختم او پای ته رسیږي دوه میسج په پروګرام شامل او دغه بعد ماته موضوع بس رخصت نه رخصت اخو هاو ار یو ار زی عبدالله خان مای نیم از مرتضی اینڈ اختر آغا سونگ عبدالله کنایی اینڈ گوڈ مارننگ دا ہو گورا سبا دا پارا میسیج دی کنا زیبا پلیز بائی پلے کر دے میرا سونگ میں کتنی بار آپ دونوں کو منتے کروں پلیز اگر پلے نہیں کیا پلیز صاف صاف کے دن میں اپنا سارا کام اور میں کم سونگز معلوم مننگ اٹف کنا خیل حسین نصیر ناس حسین نصیر چلو حسین نصیر بم شامل کو مرک شامل دونوں مسئلے صرف ارجے منظور دداغ سندر سر بھائی جازا بالکل انہیں بنو کا کہ اینو ارجے منظور کیا زی اندائی تا تنو میں انموکل کی کہ کسن اورائے بائی دیکھنن خراب کپنا کہ اور ایلو تا ایتا دیا تم پرک ننے ملا پاک کل تی سنی او تین اورانا جوانی او خرابی تین انتینر چانے اندا گپ تو نوار کنے موکل تی بو چلتن فے مشتا دوشنا زیب دارا مجلسان اللہ نما نگی بان جی گرمن دوستان د دې سره سنځو د پروګرام مختو پای درسي جی گرمن دوستان زمش په دې خبرونه کې چې همیشه کوم مجلس وي هغه د کورنۍ د ژوند حوالے سي نو داسې لکه څنګه چې زه همیشه وایم چې ستاسو پام په هغه خوارړو چې کوم خواسته ستاسو پام اوښتي وي نو خپل کم دوست خپل دشمن او خپل ستاسو کم کور جوړېدل غواړي او چې څوک ستاسو کور بربادي صورت وایي بربادېدل غواړي بہتر چھ پاؤ کی تصفر کو کھیا گو پہ زندگی یال مورا پیدا نوایا ول سچ پیدا سم تو چا نوایا اشنا سا بیا بدا اگر کم گلی لگد چ کی وای کش کے ز پیدا نوایا او چ پیدا سم بیا نہ بل چا نوای نو بہتا د چ مج خپل زان کی دون یو رقم لگ سنگ جڑ تو وای یعنی سو وہ پہ زندو چی دا زما لپاره خبره کی که د ځان لپاره خبره کوي یو داسې خلک وي چې هغه یو څه دا نه غواړي چې زما همسایه دا نه غواړي چې زما عزیز دا نه غواړي چې زما تربور خوشحاله سي نو د هغو سم زما د هغه خواست دی باید دا ده چې موږ دا رقم سوچ په خپل ذهن کې نه وساتو او همیشه د بل دپاره ښه سوچو نو موږ لپاره به هم همیشه ښه کېږي جی گرمن دوستان استاس په خدمت کې بیا را روان د منګل پورې د شپږ د اتو بجو پر د پښتو په وخت کې استاس کوربا استاس پرزنټر عبدالله خان به بیا حاضر سي حاضر سات ماترا کی اجازه چار کله لاس په دعا سي خپل پرزنټر خپل کوربا ارجی عبدالله خان په خپل دعا او کیات ساتي او زموږ اف ام 88 د ټیم لپاره ډیر زیات دعا وکوي ازمش کوشش دی چې استاس لپاره نوې سه نوې شو دراوړو مدرا کے پرداز اجازت اللہ پامان پمخم شاد او آباد وہ سی مخو یارا کی بدخوائی تو نسان شراز یار شوقی دل گرفتی تور زلفی کشان تور زلفی کشان شان شان
دانه دانه رزل بکشان می کوستر کی و فلار تا تناس پر فلم و قوارا نور زلف کشان ندی خلاصت خلکاری دروازه ندی راگ لند سرشن دو پیمانه نور زلف کشان